What was that? What was that? هغه څه و؟ What was that? What was that? هغه څه و؟ The lights are gone! The lights are gone. برقونه لاړل. Lights ویل کېږي برقونو ته. Wow! We are finally in Miami! Wow! We are finally in Miami. بالاخره موږ میامي ته راغلو. میامي د یو ځای نوم ده. Let's go to our hotel. Let's go to our hotel. راځئ چې خپل هوټل ته لاړ شو. This city looks amazing! This city looks amazing. دغه ښار ډیر په زړه پورې ښکاري. Amazing ویل کېږي په زړه پورې. زړه راښکونکي ته amazing ویل کېږي. This hotel is beautiful. This hotel is beautiful. دغه هوټل ډیر ښایسته دی. Beautiful ویل کېږي ښایسته ته. Welcome to Miami. Here are your room keys. Thank you. Welcome to Miami. ښه راغلاست میامي ته. میامي د ځای نوم ده. Here are your room keys. دا واخله ستاسو د کوټې کیلیګانې. So much. We are excited. Thank you so much. ډیره زیاته مننه. We are excited. مونږ ډیر خوشحاله یو. Excited ویل کېږي ملګرو خوشحاله. I love this room! I love this room. دغه کوټه ماته ډیر خوند راکوي. یا زه ډیره مینه لرم د دې کوټې سره. The ocean looks beautiful. The ocean looks beautiful. دغه سمندر ډیر ښایسته ښکاري. Ocean ویل کېږي سمندر ته. Let's enjoy the beach. Let's enjoy the beach. راځئ چې د سمندر له غاړې نه خوند واخلو. Beach ویل کېږي ملګرو د سمندر غاړې ته. This is so exciting! This is so exciting. دا خو ډیر په زړه پورې ده. ډیر خوند کوي. What a perfect day. What a perfect day. څومره یو زبردسته ورځ ده. Perfect ویل کېږي ملګرو چې کله یو شی بالکل صحیح کنه هغه ته perfect ویل کېږي. لکه موږ وایو چې perfect day مطلب بالکل صحیح ورځ. نو دوی وایي کنه چې what a perfect day. څومره یو بهتره او ښه ورځ ده. The wind is getting stronger. The wind is getting stronger. دغه باد چې دا ډیر قوي کیږي. مطلب ډیر باد چې دا کنه ډیر قوي ده را روان ده. ډیر باد ده. wind ویل کېږي باد ده. The sky looks different. The sky looks different. دغه اسمان خو ډیر مختلف ښکاري. sky ویل کېږي اسمان ته او different ویل کېږي مختلف ته. نو دا وایي کنه چې the sky looks different. دغه اسمان چې دا کنه ډیر مختلف ښکاري. A storm is coming. A storm is coming. طوفان را روان دی. storm ویل کېږي طوفان ته. A storm is coming. یو طوفان را روان دی. Don't worry. We'll be okay. Don't worry. پریشانه کېږي ما. We will be okay. موږ به صحیح یو انشاءالله. پوه شوې؟ دا ورته وایي چې don't worry پریشانه کېږي ما. We will be okay. موږ به ټیک یو. What is a hurricane? What is a hurricane? دا سمندري طوفان څه ته ویل کېږي؟ ملګرو what is a hurricane دې مطلب دا دی کنه چې دا سمندري طوفان څه ته ویل کېږي؟ نو دلته hurricane مطلب دی سمندري طوفان.
A hurricane is a very powerful storm. A hurricane is a very powerful storm. یو هوریکین چې ده کنه هغه ډیر قوي طوفان ته ویل کیږي. Powerful storm مطلب قوي طوفان. The wind is so strong. The wind is so strong that باد چې ده دا باد څه لګي کنه دا ډیر قوي ده. Please return to the hotel. Please return to the hotel. مهرباني وکړئ هوټل ته بیرته تاو شئ لاړ شئ هوټل ته. Let's go back now. Let's go back now. راځئ چې بیرته لاړ شو اوس. I think the storm is coming. I think the storm is coming. زما په فکر یا زما په خیال چې طوفان را روان دی. I think the storm is coming. زما په فکر چې طوفان را روان دی. Welcome back. Welcome back. بیرته ښه راغلاست. It's starting to rain. It's starting to rain. باران وریدل شروع شو. باران وریدل شروع وکړه. Rain ویل کیږي باران ته. The wind is getting strong. The wind's getting stronger. بادون چې دی کنه هغه نور هم قوي شول. یعنی قوي دی نور هم. ملګرو که د دې دویمه برخه کتل غواړي یا نو حتما درسره زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ او راتلونکي ویډیو لپاره انتظار وکړئ. انشاءالله مکمل د دې فلم چې ده مکمل زه تاسو ته ویډیو اپلوډ کوم. ډېر په زړه پورې فلم دی ملګرو. حتما دې سره دویمه دریمه برخه حتما موږ سره وګورئ. ډېره زیاته مننه د کتلو څخه. Thank you so much for watching this video.